Grano dostano salamuna au nikihire me umarne. The stasu he dusta horteyam usta la Beijing sahata suta mukhatabayam. Podeche tol dustang rog jor usay. Pohamu po zinu hayari ilmi fil munuki dasi sahne au halat lidari wuche. Bechara wonkai mutar pa azada toga au la khatar prata pasal kunuki tagrata kavi au pa the taxi pa toga kalkuta khidmat kavi ho nang waraz wardam tasuta uwa yamche daga shanharat pa jorz mong pa juand ki pa lichtini toga ramansta au uri dalshi yawazi mong pa hayarunu au filmunuki but navi Kategoriche Zmateranga Yao Bei Chara Wonkai Mutar Shta. The Daga Bei Chara Wonkai Mutar Bana da Adi Mutar Paparatara Kum Louis Badrun Nuna Nishta. Who the Pambrani Warzai Dadiche. The Daga Mutar Pa Bam Bandi da Radar Yawa Arashta. The Dagi Arlil Lari Daga Mutar the Sarak au Trafiki malumat kralasa kavi au the arwandu malumatu lemahi the mutar the harakat nakshi au karhi automatic tarhakigi. No ponanani video ki baza lumlei zal pa bechara wonki mutar ki us parigam au us razi saraye uguru. لومړی به موږ د ګرځنده ټلیفون د دغه شرکت په اپ کې خپله موخه وټاکو او بیا به سپارښتنه وړاندې کړو. څرنګه چې دغه موټر اوس د ازمایښت په پړاو کې دی، نو یو کارکوونکی د احتیاط په توګه د چلوونکي په څوکۍ کې ناست دی. که د ازمایښت په بهیر کې کومه ستونزه او خطر رامنځته شي او اتومات سیستم یې پخپله نشي حلولی، هغه به مرسته وکړي او دا ستونزه به یاداشت کړي. پراسره پردی د دې کارکوونکي تر څنګ بل کارکوونکی هم ناست دی. هغه د ازموینې په بهیر کې د سیستم د پلټنې دنده لري. اوس د دې موټر د خوندیتوب ازمایښت شروع کیږي. دغه موټر په خپله د سړک معلومات لټوي او کیڼې خواته ګرځي. ګوري چې د دې کارکوونکي لاسونه په اشترنګ باندې نه دي او اشترنګ نه دی نیولی. که هغه د حرکت په وخت کې په لاره کې له نورو موټرونو، انسانانو یا خنډونو سره مخ شي، سمدلاسه اتومات سرعت ورو کوي او یا باریک نیسي. Grano dostano د دې موټر د حرکت او سپرري په اړه نننۍ ازموینه په همدې ځای پای ته رسیږي. څنګه دغه شان به چلوونکی موټر ستاسې خوښ شو؟ زما پانده په راتلونکي کې دغه شان موټر به د معیوبینو او زړو کسانو په شمول د هغو کسانو لپاره ډېر ګټور وي کوم چې په خپله موټر نشي چلولی. پراسره پردی دغه شان موټر هم په راتلونکي کې د ملکي چارو او اقتصاد په برخو کې مهم رول ولوبوي. نو ګرانو دوستانو، زموږ نننۍ ویډیو په همدې ځای پای ته ورسیږي. ستاسو له پاملرنې مو ډېره مننه. خدای پامان.